د سولې مذاکراتو د برخلیک په اړه په پاکستان کې د طالبانو له پخواني سفیر مولا عبدالسلام ضعیف سره خبرې کوم چې پر سکایپ له پروګرام سره ملګری شوی دی. ضعیف صاحب سلام، په خیر راغلی. ورو د طالبانو او امریکایانو اختلافات څرګندېږي. د قطر د دفتر وایي چې خبرې له خنډ سره مخامخ شوي دي. کومو تازه غوښتنو مذاکرات درولي یا ځنډني کړي دي؟ بسم الله الرحمن. تاسو او درنو اوریدونکو ته سلامونه. وعلیکم. تر کومه ځایه چې ما معلومات هغه دا دي چې امریکانو یو وړاندیز کړی و د تشنج یا تاوتریخوالي د کمېدو دپاره. مخکې اول وړاندیز خو یې دا و چې کامل دغه وسي وربند وسي، په هغو طالبانو موافقه نه وه کړې. بیا د تشنج یا د تاوتریخوالي د کچې د کمولو وړاندیز کړی و. په هغه باندې طالبانو کار وکړي، تر ډېره پورې مثبت خواته ولاړه. بیا چې کله دغه پروپوزل بیرته امریکایانو ته تسلیم شوی دی، نو داسې ویل کېږي چې هغوی دا کافي نه ګڼي او غواړي چې نور هم یو څه پرمختګ هم وشي. عین حال کې دغه خبره چې امریکایان کوي چې نور پرمختګ وشي او دا کافي نه بولي، دا یو نوع بې باوري رامنځته کړې ده. ځکه د طالبان په منځ کې دغه خبره مخکې هم وه چې امریکایان ته تنزل کول دا هغه دي چې امریکا ته امید ورکوي او دوی بیا د دې څخه استفاده کوي او دا باید ونه شي. خو چون د امریکا وړاندیز و او د ملامتي د دې لپاره چې په طالبان ونه لویږي، نو دوی یو نوع تنزل وکړي. خو هغه خبره رښتیا کړه چې ځینې کسان د دې مخالف وو چې که تنزل وشي امریکا به نور هم په دې باندې حرص پیدا کړي او فشار به راوړي. نو دغه ما فکر یو ټوله کیسه په اوربند او د تشدد په کموالي باندې ده. د طالبانو له نظره د کمال اوربند تاوان څه دی او د تشدد په کموالي کې ګټه څه ده؟ دلته د طالبانو دوه اړخونه دي. یو دا چې د امریکایانو سره یو اړخ دی او د افغانانو سره بل اړخ دی. نو دوی د افغانانو سره په مذاکرې کې د کامل اوربند خبره هغه ته پرېښې وه، اما د امریکایانو سره د اوربند خبره بله ده. دا یو. دویم هغه دی چې دغه د تشنج یا د تاوتریخوالي د کچې کمولو وړاندیز مخکې تر لاسلیک دی. د دې لپاره دوی وایي چې داسې یو پیښه باید ونه شي چې بیا دغه موضوع خرابه کړي. خو د طالبانو بیا شک داسې چې دا کېدای شي دوی دغه موضوع اوږده کړي، بیا نور شیان پسې رامخته کړي. نو د اصلا خبره تقریبا د یو لفظي غیر تفاهم حالت دی چې زه فکر کوم دواړه طرف ورباندې کار کوي. خو زه فکر کوم حل شدني دی. کېدای شي ان شاء الله امیدواري ستا چې دوی یو غټ مشکل لري نه فقط د چنو خبره ده. صحیح. په لنډه توګه راته ووایاست چې آیا په قطر کې مذاکرات درېدلي دي؟ نه، مذاکرات خو رسما د دې اعلان نه دی شوی. خو وروسته تر هغه چې دغه پروپوزل د طالبانو د خوا دوی ته تسلیم شوی دی، ملاقاتونه هم شوي دي. خو امریکایي طرف فکر کوم چې اوس لکه مخکې چې طالبان په مشورو باندې بوخت و، اوس امریکایي طرف په مشورو باندې. ظاهرا هر ځل چې مذاکراتو کې یوه خبره پیدا کېږي، زلمی خلیلزاد پاکستان ته سر ورښکاره کوي. هغه د څه لپاره ورځي هلته؟ ولې پر پاکستان اتکا دونه زیاته ده؟ نه پوهېږم. نو دا د هغه څه باید دا پوښتنه وکړي. ډیره زیاته مننه کوم ضعیف صاحب، په خیر اوسئ.